د پسرلي موسم پر راتګ سره په ټول هېواد کې د نیالګیو د کرلو کمپاین پيلیږي، خو دا کمپاین د نورو ولایتونو په نسبت په ننګرهار کې وړاندې راغی. په همدې خاطر د سه شنبې په ورځ د ننګرهار والي مولوی عطاالله لودین یاد کمپاین د ولایت په شاهي مانۍ کې د یوه نیالګي په کښینولو پیل کړ. نوموړي د نیالګیو کښینول د هېواد د ارامۍ او نیکمرغۍ لپاره نیک پال ونیو او په خبره یې چې سږ کال به شاوخوا 4 میلیونه نیالګي د ننګرهار په مختلفو سیمو کې کښینول شي. نن د پسرلي لومړۍ ورځ ده، نیالشانی شروع کیږي او موږ ډېر خوشحاله یو. الله تعالی دغه پسرلی د نیکبختۍ د خوشحالۍ او سمسور پسرلی کې چې موږ په آینده کې د ناخوالو د جنګونو د بدبختیو شاهد نه اوسو. موږ به سږکال انشاءالله په ننګرهار کې تقریبا تر 4 میلیونو پورې نیالګي کرل کیږي، چې په هغې کې به څکم 1 میلیون په اندازه باندې مثمر نیالګي واوسي. د چاپیریال ساتنې دپاره د نیالګو کرل دا یو ښه پیغام دی او موږ کولای شو چې د نیالګیو په کرلو سره په دې ملک کې د ډېرو آفاتو امراضو اولیاتو مخه ونیسو. هر کال په میلیونونو نیالګي کرل کیږي، خو له دې کچې نه ډېر کمې زرغونېږي او زیات شمېر یې د ولسونو د نه پاملرنې له امله له منځه ځي. د ننګرهار والي مولوی عطاالله لودین د دې ستونزې د لمنځه وړلو په خاطر پر ولسونو غږ وکړ چې د خپل زړه راښکونکي چاپیریال او سمسور ننګرهار لپاره په خپلو سیمو کې نیالګي وکړي او ترې پوره ساتنه وکړي، تر څو له یوې خوا خپلې سیمې او ښار ته ښکلا ورکړي او دارنګه د هوا د ککړتیا مخه به هم ورسره ونیول شي.